الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم لدنكو رنو دهاغ سوالات وجوابات كم تيد وثيمين رحمة الله عليه نشيوه او هغه بیا جوابات ور کړیو نو هغه څنګه 56 نمبر سوال دی سوال دا سیده چې بعضي زنانه اغه پروژکي بيماري راغلي وي او دغشان بل رمضان په غیرهاله رمضان زده شو او لاروجه نه دي نیولې نو ایا د دغزاند پر څه حکم دی د باندې سو واجب دي سوال باندې ځان پوښي یو ځنانې د بعض نساء باز نه باندې جکوم دي د یو رمضان راغله رمضان را نه زده شو او د چا غته رمضان کوم روجي خوړلې و دا غیر روجيم جکوم نه قزا نه درا وړي د باندې سو واجب دي دوه خبر یاد ساتي دا غي جواب کی او سیمر رحمت الله علیه دا غي ودو شق سره جواب کړی دی یو دا چې الله رب العالمین ته توبه وي ستل په ی خلاص باندې او کما تاخير چې دنه شو دی دهغه ده زکه چې د باندې په کارو چې کله رمضان ختم شي او د د بيماري جکم نه ختم شي و رمضان ختم شو په کار چې شپږ ورځې ور ورځې 400 ورځې اگر وځي خوړلې وي په کار چې هغه دغه قزاره وړي وا نو الله تاسو صدق باندې توبه ويستل او دویم دا چې بیا داسي کار نه کول او دریم سه دریم دا چې د نقطه ساتل لای ساتي چې هغه ورځې چې کوم خړې دي د حقيقه ځا براوړي او توبه ويستل او بیا آینده کې داس دا نه کول او دویم دا چې د الله رب العالمین چې د باندې کوم ورځې پرسکړوي او د کوم ورځې خړې هغه ورځې آدب کې ورځې بنیسی شپارسم نمبر سوال دادم شپارسم نمبر سوال دادې چې یو زنانه بچی هغه اولاد باندې روغ شوا د هغه امید پیدا شو او دغه طویل کېږي حامل اغذان چې دا غي الواد امید پیدا شو خو دغه زنانه دا غ حاملم ده دا غ پلوات بند ورو غشيده او مخکي د ولادت نه چ ما شوم لا پیدا شوي نه دي ما شوم لا پیدا شوي نه دي لیکن علامات د دې شروع شي دي علام علام نه دا چی دردونه شروع وي دي خو دغه شان دې زناټ کوم د وينه ویل دلا یو ورځې یا دو ورځې ویل دلا نو اولا معشوم نه دی پیدا شوه معشوم لا دنیا ته نه دراغله الواد لا پیدا شوه نه د خولیکند پیدائش نه مخک او رز یا دورزی د دو هغوینه شروع شوه نو په دغه د وینه شوره کی دو, دو په حالت کی ته د روجدن او ای روجی بخوری او کنا الجواب او بالله توفیق شیخ رحمت الله علیه داغی جواب دی طریقې سره کی ویکل چوزنانه چې داغی وینه شروع شو یواز ی د ورځې شروع شو او ما شوم لا نه دی شروع ما شوم لا نه پیدا شو او داغی وینه چې کوم وینه دا تلق کوم د شروع تلق من نه دا چې وینه ورو ورو جکم دی و تو باندې شروع ولا نو چې کله وینه شروع شو په تو باندې نو پدغه صورتحال کې د ته ویلې کېږي نه فاس د بجکم نه منظم پرېګ دی, دی او روجبمنې نیسی سوال بهعادکم سوال دا د tie او زنانه په ماشوم باندې ښښوي دا او د ماشوم د اولاد دا پیدا کېدو نه مخکې او ورځې یا دوه ورځې وینې شروع شوه او دغه وینې و وات وت شروع شو د انسان د زنان جکم د وینه شروع شو نو ایا په دغه صورت حال کې با دغه وینه د نیفاس وینه داو کنه ایا دغه زنانه با دغه وینه په صورت حال کې روجه خوري او کوروجه بنو خوري جواب دادی چې ااو چې کله وینه شروع شو اور روز دوروز مخکی او دغه شان دا وینه بهارې دو چې د انسان د بدن د جسم نشکوند بهار شروع شو نو په دغه صورتحال کې با دغه تنفاس ویلې کېږي دا بجکم دغه روجننسی رجب رو خوري او دغه شان هغه بجکندې مونز هغه پرېګدی او کچرت داسوا چې ور روز یا دوروز مخکی شروع شو وینه خو ول تل پک نشته دي وينه وځي نه لیکن د هغه علام د هغه دردونه اغه علامات شروع شو خو هغه کوم د روانه جاري وینه نه ده نو په دغه صورت حال کې با داروج نه خوري انبه منصریک دي ولسم نمبر سوال ده دي ولسم نمبر سوال ده دي چپه شیخ رحمت الله علیه باندې زرانه کړو یو زرانه چکم دی هغه دا غواړ چې مشرمضان کې زما دروجه د خپل بچو سره د خپل خاون سره یا د خپل رونو د مر لپاره سره یا په خپل کور کې د دو دوی سر دی ابتداء تر انتها پوري دروجه ونیسم او د غیر وجوده پاره په پا دغه رجو کې چې داسې ګولې استعمال ک چې د هغه بیماری بندکی نو آی د لپاره سو حکم دی سوال باندې پوښو کې به حکم سوال داستبیعت کوم یو زنه نه د خوخ غني هغه دا داوی چې د ورځې ډیر او بختور مېښتا چې د بچو د خاون سره د ماخام د سحر نه د پښمنې تر ماخام پورې د روټول مېشته روجی ونی سم او د دې لپاره موانع د هغه چاغي باندی بيماري کوم سره استو غولې غولې استعمال کینجشن ولګي او دا بيماري نه شي نو د دې سو حکم دی شیخ رحمت الله علیه دا غي جواب کړي دا کوم بيماري چې د الله چکه پیدا کړی دا او دا د انسان د جسم د وتونه په دې باندې انسان ته صحت ملاويږي او وي تجربه دا چې کومه وزنانه دا ګولې استعمال کې د هغه د بیماری عادت چکند بیا بدليږي مانداښوا او جواز تا خو لیکن د انسان جسم ته zarar رسي بیا د دغه انسان د زنانه جکمد کم او مدته شپږ ورځې او روز کم چې عادت باندي با که موینه راتله ها غوینه غو جکمد بیا د هغه عادت بدليږي او د انسان جسم ته کوم ده نقصان رسې لہاذا دایات ساترونو چکم دین دی کم شریعت ته او الله موږ ته سویلی دی او جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته سویلی دی حکم قرانی یا حکم نبوی په دې چکه انسان عمل کی د انسان جسم به مرغوي سیهتمن به اموي اجر به ملاويږي او دهغه چې کوم احکام پاتشوي دا غي د ده پارچکم دی بیا غي عادت ستدل کوي جدي وني غوخړه روجي قضا براوړی مونږ در باندې نشتن په دیو ج باندې دی رونه یاد ساتي چې دین چې ده ډیر زوږه خوله دین دی کامل دین دی شامل دین دی د هر زمانه دو پارچکم دی هر زمانه دو پار صالحته هر چا دو پار دی خو لیکن زون غوستا سو نه پوی دا چې مونږ کردا سم مسائل بیانو خلقو باندوي چې کم دی ور دا مسلې په کار نه دي په لاټ سپیکر باندي په ویډیو باندي په کیمرو باندي ویار دا چې کم دی حیا پکار نه حیا خداده چې تدین نزدکه او چې دین نزدکه نو دا مسلې چې ته نه بیانې نو دا بس مونږ کور کې څه سوچتا کوي دا مسلې به چاته څنګه رسیدي نو په دې وجه باندي په دې باندي تاسو دا موږ دا چې کم دی دا ځونګه د فارچ کم دی هیڅ خبرې نه دی دا مونږ نشو بیانوله نورونو دا دین دی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بلغو عني ولو ایا دا مونږ بیانو دا مسلې دي د احکام دي چې خلکو ته پدې باندې لښنه پوي حاصل شي الله رب العالمین د مونږ د مونږ تاسو ته د الله په دین باندې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سنت باندې عمل کوو په فقره کې او اخر دعوانه ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمه الله وبرکاته